د ټول پخوانۍ یونیورسټي ده 1862 د کابل پوهنتون په 1911 کې جوړ شوی دی 1911 څلوېښت کاله وروسته دا د کابل پوهنتون جوړ شوی دی. بله مهمه خبره دغه ده کله چې تاسو اګزام پاس کړو د اګزام پاس کولو نه وروسته دا داسې نه ده چې مثلا ستاسو نمرې تاسو ته په یو انډکشن کې سیټ میلاو نه څه او تاسو به انتظار تاسو هغه کوم محنت چې کړی وو ځای څه نه ستاسو دغه نمرې د دریو کالو لپاره د اعتبار وړ دي. هغوی په کال کې 2 ځله انډکشن کوي، یو په جنوري کې یو په جولای کې، همدا اوس هم روان دی، یو په جنوري کې یو په جولای کې هر شپږ میاشتې وروسته. یعنې ته شپږ چانس لرې چې ته سیټ ته اپلای وکړې. او بله مهمه خبره دا ده چې دا اګزام کمپیټیټیو نه ده. کمپیټیټیو دا مطلب که چیرې ټولو مثلا 100 نفره اپلیکینټس دي په 100 کې ټول 98 فیصده وړي او دومره د جذبوي 10 فیصده نو 10 نفره 98 فیصده وړي دي او د باقي د 1 نوي 2 نوي 3 نوي 4 نوي والا ناکام نه داسې نه. یعنې ته اول سرټن لیول اچیو کړه، یعنې مشخص لیول او د دې نه وروسته بس ته کامیاب شې. پخوا چې و 60% اوس یې ورته 75%. تقریبا دا اوس اګزام چې اخلي یعنې که چا 75%